لہذا اصل مقصد داری د دنیا او د آخرت د سمیدو موږ پیدا سوي هم د دې دپاره چې دنیا او آخرت دواړه سم کو که غواړئ چې الله جل جلاله در سره راضي او آخرت کې د حساب کتاب د کامیابی عملنامه د الله پر اصل اصدر کې د جنت فیصله خدای تبارک وتعالی ستا په حق کې وکړي ماره ټول بس یو شی په زړه کې پیدا کړه د الله خوف د الله ویره دا چې انسان په زړه کې پیدا شول د هر قسم ګناه څخه ځان ساتلی حضرت عبدالله بن عمر رضی الله عنه و یوه خواته وتې د ملګرو سره نو چې دی د شاد د علاقې څخه ووتې په لاره باندې وږي شول نو بیا دا ملګرو ته وایي چې راسي یو شی به وخوري سره کښېنسته د وخت مطابق سرخان یوار کې خوراک یې کوي په دا وخت کې شپانه تېرېږي د شپانه سره رمه ورسره هغه شپانه ته حضرت عبدالله بن عمر رضی الله عنه وایي راسه زموږ سره خوراک وکړه هغه شپانه ورته وایي چې زما روژه ده حضرت عبدالله ورته وایي چې دا سره ګرمي دا سارا دا ریګونه دا ډبرې او ستا روژه هغه شپانه عجبه جواب ورکړي وایي کوم عمل چې زما څخه کوم عمر چې زما څخه تېر سوی دی په ناپوهۍ کې د هغه عمر ازاله کوم الله راضي کوم حضرت عبدالله نور ازموینه پکې وایي زموږ دا ملګري وږي دي که ته دا یوه ستا د رمې څه یو پسه پر موږ باندې خرڅ کړي موږ بیا حلال کړو تا ته به مو غوښې درکړو ته به مو روژه مات به وکړي هغه ورته وایي چې دا خو زما نه دي دا خو د مالک دي زه خو مازې په اجرت په مزدوري باندې دا پیایم هغه ورته وایي چې مالک څه خبرې ورته وایي چې یا د غره راولوېدې یا لیوه یوړې ته یې موږ ته راکړه موږ بیا حلال کړو موږ به ماړه سو تا ته به خپل پیسې پاته سي او روژه مات کړه ته به دې پیدا سي وایي دا شپانه په عجیبه انداز کې جواب ورکړي حضرت عبدالله او د هغه ملګرو ته شا وګرځول مخې سارا وخواته کړي باره یې ناره کړل این الله چیرې دی الله الله ما نه ویني خدای مې ویني که مې نه ویني دا عمل د قیامت په ورځ د دغه عمل حساب کتاب زما سره کېږي که نه حضرت عبدالله رضی الله عنه د دغه شپانه د دې عمل څخه ډېر متاثر شو نن چې زموږ په ملکو کې غلاوې شروع دي سره د دې چې فعال الحمدلله حکومتونه سته فعال بیا هم غلاوې سته بیا هم قتلونه سته وچ کلک دا دی چې د خلکو په زړونو کې خوف نسته که چیرې د خلکو په زړونو کې خوف او خشیت د الله ویره ولویږي هېڅ حکومت ته بیا ضرورت نسته یو کس هم د الله د خوف او د ویرې څخه نه د چا مال ته کتلی سي نه د چا عزت ته کتلی سي نه د چا ژوند ور تباه کولی سي دا اوس چې موږ کوم تباهیانې وینو دا وچ کلک دعا وجه ده چې موږ څخه خدای یېر دی ته په خپل ګریوان کې وګوره ما ته د ورځې کوم ګناهونه دي کړي بدنظري مو نه دي کړي درواغ مو نه دي ویلي دوکه مو نه ده کړې ظلم نه دي راسه سوی چغلخوري مو نه ده کړې تکبر مو نه دي کړي دا ګرد عمل دا دی چې زموږ څخه خپل خدای یېر دی او د قیامت په ورځ د الله حضور ته درېدل راڅخه یېر دي دا څومره سخته ورځ ده که دا زموږ په زړه کې ولوېږي بس د انسان کامیاب دی بیا انسان هېڅکله جرأت نسي کولی پر ګناه باندې هېڅکله نسي کولی بیا به دا انسان همیشه کامیاب وي